هینکلک ویت نونس ناروغي د عمر شو شمیر په داسې حال کې تر درې لکه پورته کیږي چې دغه هیواد لا هم له کرونا او بازار لاسو کری واندې خو کارپوهان خبرداری ورکوي چې له دې او بعد عمر شو شمیر ښایي تر دې ډیر وي ځکه لا هم ډیر شمیر مړینې رسمي نه ریکارډ کیږي هند کې په کرونا شپږش میلیونه کسان اخته شوي او دا په نړۍ کې له امریکا وروسته دویم هیواد چې دومره ډیر خلک پکې په ویت نونس اخته کیږي هند کې له کرونا د درې لکو کسانو مړه کېدو سره دا هیواد له امریکا او برازیل وروسته په نړۍ کې دریم هیواد دی چې پکې له کرونا ډېر کسان مړه کیږي هند کې د کرونا دویمې څپې پر مهال اوس له میاشتې په کم وخت کې تر یو لک کسان له دې ویروس مړه شوي دي د دویمې څپې له امله د هند روغتیایي سیستم سخت وځپل شو او روغتونونه یې چې د ناروغانو له بیروبار سره مخ دي د مهمو درملو او اکسیجن رسولو هڅه کوي ایتالیا کې د کیبل ګاډي لویدو له کبله څوارلس تنه وژل شوي او دوه ماشومان سخت ټپیان شوي دي پیښه د ایتالیا په شمال کې د مګیور جهیل ته څیرمه رامنځته شوې ده په دغه کیبل ګاډي کې د تفریح او سیلانۍ له ستر سیاخار سپرلۍ موټیرون غرونو ته لیږدول کېدي په ویډیوي تصویرونو کې د ګاډي ټوټې ښکاري چې له ونو سره نږدې پر ځمکه پرتې دي چارواکي وایي دوه ماشومان چې عمرونه یې د 5 او 9 کلو دي د هیلیکوپټر له لارې ټورین روغتون ته لیږدول شوي دي د ژغورنې ډلې په یو ټویټ کې تایید کړی چې د مړو شوو کسانو شمیر 14 تنو ته رسېدلی وړاندې دغه شمیر لږ ښودل کېده بل ورته په چین کې خرابې هوا 21 کسان مړه کړي دي د چین د شمال لویدیځ ګانسو ولایت یو غرنۍ سیمه کې ورخ سړې هوا او سختو بادونو 21 کسان مړه کړي دي دغه کسان د 40 کیلومتره په واټن د ځغاستې یو سالې کې د ګډون په لړ کې دغه ځنګله سیمې ته ورغلي وه د بیلاروس د رژیم لخوا د رایان ایر الوتکې د راګرځولو پیښې د اروپایي ټولنې مشران په غوسه کړي ګڼو یې پر بیلاروس د شته بندیزونو د لا سختېدو غوښتنه کړې ده ځکه د دوی په خبره د یوه سیاسي مخالف او خبریال د نیولو لپاره یې د الوتکه یرغمل کړې وه د اروپایي کمیسیون مشري داسې وخت په بیلاروس د بندیزونو د زیاتېدو غوښتنه کړې چې تمه ده د اروپایي ټولنې مشران غونډه وکړي تر دې مخکې د ناټو سرمنشي یانس سټولټنبرګ او ګڼو اروپایي مشرانو د بیلاروس لخوا د رایان ایر د الوتکې یرغمل نیونه یوه خطرناکه پیښه بللې او ټینګار یې کړی چې په جدي توګه به وڅېړل شي د رایان ایر یو الوتکه د یونان له پلازمېنې اتین د لیتوانیا پلازمېنې ویلینوس روانه وه چې د بیلاروس د جنګي جټ لخوا راتاوه او په مینسک کې ناستې ته اټکړی شوه